السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. دوستانو څنګه یې؟ امید ده لنه چې انشاءالله تاسو ټول به ښه یئ او د ژوند نه به مزې اخلئ. نو راځئ ستاسو وخت نه ضایع کوم چې موږ لاړ شو خپل کار طرف ته، خپل کار شروع کړو. بسم الله الرحمن الرحیم. موږ په پریویس لیکچر کې دا ویلي چې نیو او اوفن څه ته وایي. انشاءالله امید دی چې په هغې باندې به تاسو ټول پوه شوي او که نه یې پوهې موږ ته تاسو په کمنټ کې ویلی شئ. انشاءالله موږ به ستاسو د پوهېدو پوره کوشش کوو. نو راځئ چې موږ خپل نننی کار شروع کړو. زموږ نننی کار څه دی؟ زموږ نننی کار دا دی چې سیف څه ته وایي او سیفیز څه ته وایي. یو دا خبره او یو دا خبره چې سیف او سیویز کې څه فرق دی. زموږ ډېر ملګري په دې باندې نه پوهېږي چې سیف سیویز منځ کې څه فرق شته دی او که نه، خو هغه بلکل دې منځ کې فرق شته دی او ډېر غټ فرق دی. د دې ډېر غټ رول دی. نو راځئ چې موږ کار شروع کړو. موږ به ټول نه اول لاړ شو فایل ته، فایل ټیګ. دا تاسو چې کوم دا بره ښکاري هوم انسرټ ډیزاین، دې ته ټیګس وایي ملګرو، دې ټول ته ټیګس وایي. نو دې ټیګس کې ټول نه اول چې کوم دی فایل دی. فایل ټیګس مونږ شروع کړی او په هغې کې مونږ نیو او اوفن ویلي او نن به مونږ سیف سیویز وایو. مونږ چې څنګه به فایل باندې کلیک کړو نو دلته دا تاسو کتلی شئ مونږ ته دا اپشن راغلی ملګرو. نن به مونږ سیف سیویز وایو دا دوه او د دې منځ کې فرق به وایو. نو راځئ چې شروع کړو چې سیف سیویز څه ته وایي. زه د اګزامپل لپاره دلته څه لیکل اخلم. دا لیکل ما د هسې اګزامپل دپاره واخیستل ستاسو د فایدو دپاره. ملګرو زه دا اوس سیف کوم، تاسو ته ښیم چې سیف څه ته وایي. دا ډاکومنټ زه سیف کوم. یو طریقه دا ده چې موږ به فایل ټیګ ته لاړ شو او فایل ټیګ کې موږ په سیف باندې کلیک کړو. نو سیف کې موږ څنګه کلیک کړو دلته تاسو کتلی شئ موږ ته دا فولډر راغلی. د دې مطلب دا دی چې تاسو ته دا وایي چې تاسو دا کم ډاکومنټ سیف کوئ دا تاسو چېرته سیف کوئ. لوکیشن ورکوئ خپل ډاکومنټ له چې چېرته یې تاسو سیف کوئ. نو زه به یې په ډیسکټاپ باندې چې کوم دی سیف کوم چې تاسو ته پته ولګي، تاسو ته ښکاره شي. نو په ډیسکټاپ باندې زه سیف کوم او ملګرو چې تاسو څنګه دلته ډیسکټاپ باندې کلیک وکړئ دلته تاسو ته راغلل. دلته تاسو دې له نوم ورکولی شئ چې تاسو دې له څه نوم ورکوئ د خپل ډاکومنټ له. نو زه به ورکړم هسې مثال لپاره ایک نوم به زه ورکړم. ایک نیم ما دې ډاکومنټ له ورکړو او سیف مې ووهه، اوکې مې ووهه. نو راځئ چې موږ په ډیسکټاپ باندې وګورو ملګرو چې دا ډاکومنټ سیف شو په ډیسکټاپ باندې او که نه. دا دی ملګرو تاسو کتلی شئ ایک ډاکومنټ چې کوم دی سیف شو. ایک ډاکومنټ چې کوم دا به زه ډیلیټ کړم دا ډاکومنټ. نو ایک تاسو وکتو چې دی سیف دا کردار دی موږ سره په ایم ایس ورډ کې. بل دا سیف چې کوم دی دا خو تاسو د شارټکټ د لارې نه هم کولی شئ. شارټکټ د لارې نه به یې څنګه کوو؟ شارټکټ د لارې نه به یې داسې کوو ملګرو چې کنټرول به تاسو پریس کوئ او اس به تاسو ووهئ. نو هو تاسو شارټکټ د لارې نه هم کولی شئ. ستاسو خوښه ده چې تاسو یې د فایل ټیګ نه کوئ یا یې شارټکټ نه کوئ. دویم چې کوم دی ملګرو، دویم شی چې کوم دی موږ فایل ټیګ ته به لاړ شو او سیویز ته به لاړ شو. اوس موږ دا وایو چې سیویز څه ته وایي. سیویز سیف خو به انشاءالله تاسو پیژندلی وي چې سیف څه ته وایي او سیویز اوس موږ وایو چې دا څه ته وایي او دې کې څه فرق دی. چې موږ سیویز ووایو نو انشاءالله تاسو به دې منځ کې فرق هم واضح ښکاره شي چې سیف او سیویز کې څه فرق دی. سیف سیویز دې دپاره استعمالیږي ملګرو. دا خو ما هسې اګزامپل دپاره ډیټا اخیستې ده. تاسو سره به اوریجنل ډیټا وي، اوریجنل ډیټا وي تاسو سره او تاسو په خپله اوریجنل ډیټا کې څه چینجینګ وکړئ. لکه مثال دلته زه دا لیکم هسې مثال کې تورفر او زه دا غواړم چې دا ډاکومنټ ځان له سیف شي او هغه مخکې چې کوم ون نمبر باندې چې مونږ سیف کړی و هغه ځان له سیف شي. که اوس مونږ راشو ملګرو دلته فایل ټیګ ته او دلته مونږ سیف ووهو، که مونږ سیف ووهو نو دا چې کوم ډاکومنټ کې مونږ چینجینګ وکړه دا به هم هغه مخکیني ډاکومنټ کې سیف شي. خو مونږ وایو چې نه دا د هغه مخکیني ډاکومنټ کې نه سیف کېږي، دا ځان له سیف شي. نو دې لپاره مونږ سیویز استعمالوو. ګورئ زه سیویز وامه دلته کې ګوره هماغه شان اپشن راغلي. دې تاسو ته دا وایي چې تاسو د خپل ډاکومنټ له لوکیشن ورکړئ دا تاسو کوم ځای کې سیف کوئ په خپل کمپیوټر کې. نو دا به هم زه په ډیسکټاپ باندې سیف کړم چې تاسو ته واضحه پته ولګي چې هغه ځان له سیف شو او دا ځان له سیف شو. دې له به زه نوم ورکړم هسې مثال کې ته فانچ به ورته ولیکم او دا به زه سیف کړم. چې ما دا څنګه سیف کوو راځئ دا مونږ اوس ګورو په ډیسکټاپ باندې چې سیف شو که نه. دا ګورئ ملګرو هغه مخکینی ډاکومنټ چې ایک نمبر باندې مونږ په ایک نیم باندې مونږ سیف کړی و هغه دا دی.
دې کې ګوره دلته کې هیڅ قسمه چینجینګ نشته دی، دا موږ سیف کړی. او دا دویم نمبر تاسو کتلی شئ ملګرو، دې کې ما دا اګزامپل ستاسو د پوهېدو لپاره هسې دا چینجینګ وکړه او موږ سیویز ووهه. چې سیویز موږ څنګه ووهه، نو هغه ډاکومنټ چې کوم دی ځان له سیف شو او دا ځان له سیف شو. که موږ چېرته سیف والی وي نو دا ډاکومنټ به هغې کې سیف شوی وي. نو دا و موږ سره د سیف او سیویز منځ کې فرق. انشاءالله امید دی د الله چې تاسو به پوه شوي یو. که تاسو په یو ځي باندې نه یې پوه شوي تاسو موږ ته کمنټ کې ویلی شئ. انشاءالله موږ به ستاسو د پوهېدو پوره کوشش کوو. انشاءالله په نوي لیکچر کې به موږ دا وایو چې فرنډ څه ته وایي، او د فرنډ موږ سره ډېر لوی کردار دی په ایم ایس ورډ کې. انشاءالله هغه موږ پل تاسو ته وایو ډېر اسانې طریقې سره. نو نوي لیکچر تاسو انتظار کوئ، انشاءالله هغه کې به موږ فرنډ وایو. اوس موږ له راکړئ اجازت د لوی الله په امان. والسلام.